زهاغ ماش نا ماش دالی ماش یادو کو کنه کو آغا ماشو ماش یادو وہ کنه نو پنگا پنگا یو دای زرا دا زرا دا آغا ماش یادی جی ماش یادی ماش خدا وا ماش نه یادو دا جس لټون دا جس لټون زندہ باد بری ماشومان ول اسونو بڑکا ماشوم دپارا بس آخر ایک تیز ہوتا ہے جاس لٹون جاس پلٹون جاس بس ہوا ہے بیا دا جاس لٹون جاس لٹون دا ٹیلی فون دیتا اٹینڈ کا جو سوکھ دے نن دا وقت ضرورت تھے کہنا اٹینڈ کا خیر دے سوکھ تھے ہلو وعلیکم السلام خیر بیا ټلیفون کا زو سوزگار نیما ها خیبر ٹی وی ته انټرویو ور کوم خیبر ٹی وی والا راغلی دی غی سره خبرې کوم ها وستا سلام عمر بیا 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 سید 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 دا سوکو کاکا دا کور والو ها کور والو اوئی ها کور والو وا ول م فکر در تنو ما ما جاننو وس می دزړست نه پتا ولاړی دینا درول پټک څنګه بتختم ها بس تا نور مړن نور سندر لغړی نه درا مختنه بل چې وګړه بس ها دا غوړې ټاپو ویل دا خستانه امرې صدا دولت وا دولت راغه او خدای پاکا غلط دولت په ذکر دی دولت خدای پاک مانه دل ترا وسته ور کې پوله ما نیر په غاړه لاس لا درا او ګوره دا دولت ماشاءالله وې من زین چې بس په بیگ کې بند کې موزان سره دی او سمجه دولت دی ګره دولت کله کې عجیب کی ګرځي یا بیگ کی ګرځي یا بینکونه کی او تا سره نیر په غاړه ما سره نیر په غاړه نه استیم نو به بلد دې دردونو سره لکه دریا د توفانونو سره یو ورځ بلا شي چې تر لاړ بشم بلې دنیا ته ارمانونو سره بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گران کو تن کو زے آصف علی یوسف زے تاسوتا د جس لٹن کے ہر کلے گران کو تن کو سنگ تاسو ته پدې چې دې پروگرام کې مونږه جس ګورو ته مختلف خلکو زګه چې خیبر پښتونخوا زمکا ډېر زیاته زرخیزه ده نن دلته چې مونږ راغلو سپرینګ ویلج په خبر کې دلته اسپارک ایگزیبیشن دی وایي کې سنگینګ کمپټیشن دی او چې سنگینګ کمپټیشن وینو مونږ غواړو چې خیبر پښتونخوا زلمی چې کوم دی نایک ډېر زیات جست او د هغه په واسه کوم ډېر زیات جست نو دلته ډېر بے تخاشا ټیلنټ راغلی دی نو هغه سره مونږ تاسو میلاوو د هغه جس مونږ تاسو ته خیو نو دا جاس لټون دی او ته ټوک ټګال پروگرام دی نو تاسو ټول تاسو فل یوسف زید غنی نه سلامونه او راځي چې مونږ راشو د خپل پروگرام غاړه ته جاس لټون جنونو کوتون کو وخت دی دا سی ما پورې ډیر خلک خان دی او زبوس د دینه د پوس کومه چې دی ولې خان دل هو سګی دادی او تخت دل خو زبار غل ورشته بو سره بیا خبرې لګړي رو کوم دا زمون سره یو شان وړګو باندې گیم می جوړ کړه دا دی ایک ڈراپ والا او زمون به دا دی پیراشوټ زری سره دا انډر غرزو لاندې موږ دا اگای چې ګمندنو هغه بتا شو پدی ګلاس کې بغدای او دا لکه پیراشوټ ته څنګه چې انسان بره ته جهاز نه په پیراشوټ باندې را کوزي ګینو تاسو اگای چې ګمندره شاپر په ذریعہ باندې را کوزوي بالکل خو زمون دا کوشش وی چې دا زمون انډر چې ګمدا دا ماته نشي او زمون چې کوم پروسس دا دا چې زمونږ وینر چې وګټ اچھا مطلب چې لکه اگای ما دنه شو اٹ مینز تا وګټلا
او هغه ما ته شنو بیا بالا وګړه دام گیم نه دام اکټیویټیز دا کول لی بجون کې او دی باندې زمون پریکټس هم کړو الته یونیورسيټي کې خو زمون الته خو کامیاب شو نو ان شاء الله دلته به زمون امید ده امید ده چې زمون دا او کامیاب شي او دا ائیډیا دا د ذهن ته څنګه رااله دا خو زمون به الته یو غاول دو فوستر چې هغه باندې لګیدل یو ځای کې مختلف قسم د کمپټیشن ولا پروسس ورکړ یو تاسو کوم یو خوخې نو زمون پیدا پکې سلیکټ کو زمون انټرست چې زمون دا کو او زمون خپل مقصد کې کامیاب شو اچھا ویری گڈ نو دا خبر پښتون خو ټیلنٹ چا نه کم نری نو راځي چې وګورو دا جس ماته ستام کا बाहों में मेरी बाहों में मेरी बाहों में मेरी बाहों में क्या हो तुम ماشاء اللہ موږ استاد اجازه سره کوته یقینا ډیر زیات فن دا ډیر زیات مزه وړه اف کورس سر دي چې خوخ نه کینو نو راتلی سلا او موږ فن ډیر زیات خوخ کړی او یا اف کورس سر بیکاز دیر ا لاټس اف فین سر ویل کورس تاسو فن موږ ډیر زیات یو ډیر ټایم کې چې مطلب تاسو رات او رات پسٹار شه او سر جی ولې نه سر جی سبق وای سبق یس سر کم سر زه بی بی ا کوم سر اچھا اچھا غدارا دوه چې سنگینګ سره یا تاسو سره شوق ته مطلب دا انټرټینمنٹ सर जमा कॉमेडी सर एक्चुअली शौक थे एवरीथिंग ऑफ सर कॉमेडी आई एम कैन रेडी फॉर एवरीथिंग सर अच्छा पता रहा तो जे खैबर टेलीविजन रागले दे आगे जे जमंग द खैबर पख्तूनख्वा द पाकिस्तान टैलेंट से कम ने दाड़ी दिग देर से जस्ट है नताज गेम जस यो उस्ताद जस मंग ओ को तो नताज उस मंग द कॉमेडी सो द कवली शता जमा कॉमेडी सर रेडी जात शौक थे या ऑफ कोर्स सर अर तरफ रेडी सर जी तासु मत ऑफर कोले से कम जम सेलेक्शन सर आई एम रेडी सर ओ सम सर तुमगे वीडियो जो मीडिया के तसक बोल वाले ते वे प्रॉपर जमा दे सर शौक जो जो एंकर जोर से यो एक्टर जोर से या यो सर एक्चुअली जमा स्टेज सर इज अ शौक सर लाइव सर लाइव सर एक्चुअली सिकम लाइव ही गाना आगा कॉमेडी नहीं सर नो कॉमेडी तो वो लाइव यो झलक वर्क का गाना तो वो तब से बोल वर्क का या जा ना माइक वाला जो सुके ना गाओ का जा ए तोर खाना कपन में चले खयम पख्तून आओ अवे बदे मैदान के ओ द्रे बजे स्ता काकम आओ निका मौला से शुरू मौलाना रहा लाशा बच्चे है मेरे मन ये बता दे तू किसी और चला है तू क्या पाया नहीं तूने क्या ढूंढ रहा है तू जो है अनकहीं जो है अनसुनी वो बात क्या है बता द जस लटून
द जस्ट लटून ना जाने कब से उम्मीद है कुछ बाकी है मुझे फिर भी तेरी याद क्यों आती है मैं जिस दिन बुला दूं तेरा प्यार दिल से वो दिन आखिरी हो मेरी जिंदगी का ये आंखें उसी रात हो जाए अंधी जो तेरे सिवा देखे सपना किसी का मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से तेरी मोहब्बत में सांसें मिले सदा द जस्ट लटून भीगी भीगी रातों में फिर तुम्हारा ऐसी बरसातों में आओ ना ओ भीगी भीगी रातों में फिर तुम आओ ना ऐसी बरसातों में आओ ना Would you dance if I asked you to dance? Would you run? Never look back. Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? I can be a hero, baby. I can kiss the weary pain. I can stand by you forever. You can take my breath away. You can take my breath away. I can be your hero. You can take my breath away. I can be your hero. द जस्ट लटून लफ्ज कितने तेरे पैरों से लिफ्टे हो गए तूने जब आखिरी खत मेरा जलाया तूने जब फूल किताब
से निकाले होगे दिन वाला भी तुझे याद तो आया مشہور نام جی سیف علی خان زمونگا سیف علی خان دے سنگال لے شکر الحمدللہ طبیعت دیکھا دے بالکل سبق ہوئے آؤ جی کم کلاس BS کومز جی ہاں BS کے گورا ماشاءاللہ نن BS تے او MS تے او پپا دے نے پوئی کو جس سے دلا صحیح خبر ا دا آو جی آو گرا من پتہ نہیں لے کے سبق گمرا ڈیر بالکل واسم سبق خدا مزغوت چ کم دی دا تیار دی سمرم سبق کہ اللہ پاک من لدا سی مزغرا کڑی چ دی کی نی او زما پ مسو کے بالکل سبق نہ کینی بس سو خدا من گم نہ کینی خو بس لگیا یو سنا سبق او آو دارا تو چ جس لٹن دے ٹیلنٹ ہنٹ شو دا نو تا سو بس کول وڑے دی کے سنگر جوڑے دا وڑے ایکٹر جوڑے دا وڑے کمپیئر جوڑے دا وڑ سو جی سنگنگ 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 بک وتا شو نو سندر ور چا وے راتا سندر و د شوده حیدر و ویم د پاکستانی سنگر دی پاکستانی سنگر زم چې پختو دی لګړې ورو وختیم د اته پختو راتو نو ډا باندې ډېر خوي کنه چاته غنم رنگا چاتا سخکاری ما ته خورنا دا ژوندا نخکاری چاته هی پړکی وفا کول دا ما ته هی پړکی دنیا کول دا تڑڑڑ ڈنگ ٹنگ تڑڑڑ ڈنگ ٹنگ ٹنگ تڑڑ ڈنگ چاہتا خلق چاہتا خلق خلق رات وائی دنیا کل دا پمخ دا ہر چاہ کل دا زل تا مجنون مسکیش فم دا وائم ما تزما تورا لیلا کل دا یہ سوچا تھا میں نے کہ تیرا ہی بن کے رہوں یہ کیا ہو گیا ہے بکھر سا گیا ہے جنوں لکھے ہوئے کو مٹا نہ سکے گا زمانہ تیری باہوں میں مجھ کو ملا ہے یہ میرا ٹھکانہ جانے یہ خدائی ہے دل میں تو سمائی ہے خدا تجھ سے کیا میں مانگ لوں تھوڑی سی رسوائی ہے تھوڑا غم جدائی ہے خدا تجھ سے کیا میں مانگ لوں کیا کہے گا زمانہ ہم سفر تھا یا بہانہ جیت جائے دعائیں بس یہ دعا ہے میری تو بھی اکیلا ہے تنہا ہوں میں بھی یہاں نہ جانے یہ تنہائی لے جائے گی اب کہاں لکھے ہوئے کو مٹا نہ سکے گا زمانہ تیری باہوں میں مجھ کو ملا ہے یہ میرا ٹھکانہ جانے یہ خدائی ہے دل میں تو سمائی ہے خدا تجھ سے کیا میں مانگ لوں
مازر یو ډیر زبردست زلمی ولاړل دی आवाज ما اورې دلې یو جلک پتا شو ته اردو را سندریم خم او دې ټیم کې به زره پښتو اورم جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو نام ویورز ته خیماله خو راځي خو بیا زما قاضی ثاقب نوم دی جی او قاضی ثاقب صاحب تکې مې علاقې زره دیر لور يم جی او دیر لور جی زبردست ډیر ټیلنټډ خلک دی ځکه چې ما سومره مارډیشن غوښنه زیات پکې دی لور راغلې دی سبق وای او جی بالکل کم کلاس کې زه یو ټی کیم جی میکانیکل انجینئرنګ کوم او انجینئر و جوړې ګو او جی بالکل نو څه سره شوق دی سنگینګ سره سو سره بس سر سنگینګ سره مې ډیر زیات شوق دی او نو په دیر کې خلک دا چې لګونه کې ډیر نو خو هی خوستا مطلب ته خو نه کوي چې دیرې بس جی دا ورکوټوالي لمه سره شوق دی نو بس دا غیر وځي نه بس فیلم سپورټ کوي استاد आवाज جلک اورو او جی بالکل ته پښتو سندره وای ان شاء الله مال دې ټول ژوند نرمان کولاړې مال دې ټول ژوند نرمان کولاړې مال دې ټول نو د زړه بازار دې را لوران کولاړې دزڑ بازار دیرا لوران کولاڑے مل دے ٹول جوندو نرمان کولاڑے مل دے ٹول میری بیچینیوں کو چین مل جائے تیرا چہرہ جب نظر آئے تیرا چہرہ جب نظر آئے میرے دیوانے پن کو صبر مل جائے تیرا چہرہ جب نظر آئے ذکر تمہارا جب جب ہوتا ہے دیکھو نہ آنکھوں سے بھیگا بھیگا پیار بہ جاتا ہے میری تنہائیوں کو نور مل جائے تیرا چہرہ جب نظر آئے تیرا چہرہ جب نظر آئے السلام علیکم جی ماسر ابو الزلمی ولاړو زلمی را پسې وختي راغلو ور زمانہ ما بک خام خا دا کا نام نسو فرزاد خان فرزاد خان فرزاد فرزاد خان فرزاد خان جی خان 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 دا خی پی کی مونږ دا ټکی اوس خو کېدا شروع کې چې تاسو ته الف الف ب الف با تا س س چې دې تاسو ته اندازو لګي دا ټکی ګورې ویلې ګډېر ګران دی او چې چا اوس نو سپاره شروع کړه ته رات سره نو هغه دا پته لګي چې دا ټکی دا کم کم ځین روز ادا کیږي او ویلې کیږي نو دا به تاسو ډېر زیات آسان شي دا خبره به ټکو کړو بالکل جی صحیح ښه دا راته وتاو سبق پوهه جی بالکل بی سی ایس کوم آی ویمنز ډیپارټمنټ کمپیوټر ساينس ها نو ستا شوق سره سره دی سنگینګ دی او ار جې دی خپل پیج چلو ما فیسبوک نه اچھا بس نن سبا خو بس خپل چینل دی رو په سوشل میډیا باندې اچھا جی نو ته موږ ته جلا خیر سندري والله دل ری لری تماشا بمی کولا والله دل ری لری تماشا بمی کولا لمینے سے خبروں گنے نبمی کولا ہو دمینے سے خبروں گنے نبمی کولا ولا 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 دل رے لرے تماش بمی کولا دمینے سے خبروں گنے نبمی کولا ہو دمینے سے خبروں گنے نبمی کولا ستا کلی نامہ میں پسلگو کدا
राशा गुलेसा में पसल गो किदा राशा गुलेसा में पसल गो किदा स्ताकुले नामा में स्ताकुले नामा में पसल गो किदा राशा गुलेसा में पवतो किदा साश गुलेसा में पवतो किदा डेर्स मिलिक ली दिनोर नशमा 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 बस्ते अफसाना बस्ते अफसाना पखत वेलो किदा राशा गुलेसा में पवतो किदा राशा गुलेसा में पवतो किदा जी ग्रानो कतुन गुदारे मासरा बल जलमे रागा जलमी ने वतापूस को अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम नाम अनि सदा आमिर खान आमिर खान द कमजे ज पेशावर बेसिकली 400 दिन बिलोंग को 400 दी मिंग द 400 दी मिंग द 400 दी वेरी गुड जी खादर तो जस्ट शौक से सर जस्ट लुटुन के सिंगिंग सर ज्यादातर शौक ही सिंगिंग खानो ताज को मुंग द संदर और वे द चा संदर जी अलग द बैंड शान वाला चकम दे दल रे लरे राता गोरे نزده خوراشا درز نشراوته دشپه خوراشا دلره لره راتا گوره هم تمہاری راہ دیکھیں گے سنم تم چلے آؤ پہاڑوں کی قسم تم چلے آؤ پہاڑوں کی قسم हम तुम्हारी राह देखेंगे सनम तुम चले आओ पहाड़ों की कसम तुम चले आओ पहाड़ों की कसम कोई दीवाना कहता है कोई पागल समझता है मगर धरती की बेचैनी को एक बादल समझता है नौजवान दोस्त मेरा साथ दे मैं तुझसे दूर कैसा हूँ तू मुझसे दूर कैसी है मैं तुझसे दूर कैसा हूँ तू मुझसे दूर कैसी है ये तेरा दिल समझता है या मेरा दिल समझता है कि मोहब्बत एक एहसासों की पावन सी कहानी है कभी घबरा दीवाना था कभी वीरा दीवानी है यूट्यूब वाले यहाँ सब लोग कहते हैं मेरी आंखों में आंसू है यहाँ सब लोग कहते हैं मेरी आंखों में आंसू है जो तू समझे तो मोती है जो ना समझे तो पानी है के भ्रमर कोई के मुदनी पर मचल बैठा तो हंगामा हमारे दिल में कोई ख्वाब पल बैठा तो हंगामा अभी तक डूब कर सुनते थे सब किस्सा मोहब्बत का अभी तक डूब कर सुनते थे सब किस्सा मोहब्बत का मैं किस्से को हकीकत में बदल बैठा तो हंगामा जी ग्राउंड को तुम घुमा सर यो खस्ता जलमी उलाड़ लिया अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जी जलमिया जी दा खस्ता नाम है सदा इंजरगुल इंजरगुल वो इंजरगुल इंजर खुराक पकार हुई जग जदा इंसान उखरी नो जमा ख्याल है सालवे हरोजे पखीटा की सनावे सनावे जजाक अलानुस्तान उम चमंगम से अहलु नोडे रकट कुले सवाब का इंजरगुल इंजर और गोलो सही नाम को सवाब दे सवाब दे करा सही नाम हां ओ तासु जी वक्ती ओ नान पख कड़े ओ रोगने
زبردست تصور ټایم نتا سودا ته تنور دا کار کوي یاره تقریبا 25 سالو شو 25 سالو شو نو ترکی دی پکې سوکړه بس شکر دی خپل روزگار پکې کوم خپل روزگار دی جی خپل تنور دی نه جی تنور خو خالد دی روزگار پکې مونږ کوم روزگار پکې تاسو په خو کې بس هغه مونږ دی خسړې دی خسړې دی همدر سره دی مونږ سره همدردی نه کینو په پته نه پوهې شو نشته زما خیال چرته اوس غیب وینم ټول پاکستان سره همدردی کوي کنه نو زمونږ ټول دنیا سره کوم څه ټول دنیا سره کا سره پاکستان سره کې زه ټول دنیا دنیا کې چې سور انسانان دي زم تن سنیت خدمت پکار دی نو بس دا لوی بچای دی بالکل لا خو علي یوسف خسړې دی زبردست انسان دا راته وای چې ټپو درځي خامہ خواب درزی زکہ چپت نور ما ناسینو بندہ ہو باز ٹائم زڑو خو انسان خوشحالی کر ناراضی سندر درزی بیا نا سندر ناراضی ہاں منز خوب درزی کنا منز راضی ہاں ہاں پنزا وقت کے کنا بالکل جی پنزا شکر دے منز پنزا وقت کول پکار دی زکہ جستا سر مخ نہ مایو رنا خی جی داس پرز دے جی پر مومن مسلمان پرز دے بالکل غصہ ہونے کے کنا نہ جی غصہ غصہ ہونے درزی کنا معمولی خبر مانے مو نہ جی بالکل نہ بس ایک حسانی ایلا پ معمولی خبر مانے غصہ ورزی تو اچ اس بدری وجنی نہ جی غصہ بالکل خش ہے دینا او جی پنزا منٹ ٹیر شین بیا سڑی ٹھیک شی بے نقصان غصہ کی کن نقصان ہی کنا جی صبر قول دیر خش ہے سمرا پکار دے صبر دیر صبر چے چا کے سونا طاقت صبر خش ہے صبر خش ہے دیر ہا اخر ایک تو ہے دا جسٹ لٹون دا جسٹ لٹون دا دی بول زلمی را سر راگے السلام علیکم وعلیکم السلام نام علی سر دا کمی علاقے پی خبر یما توصیف اقبال سے تاسو ته اعلی تعلیم نام ماشاءاللہ اوجگار شو نو اوس پس کوي په فیوچر کې وسه بس اوس انشاء الله ویټ کوم جاب لپاره او جاب اپلای کوم ها نو کم جاب ته بدا اوس تاسو ذهن کې ته چې زدي جاب تر شم کنه کو ته وی چاري او جاب هو چې جاب نو زما فیلډ کامرس ته نو انشاء الله کامرس فیلډ کې به جاب کوم او بل خدای راته وی چې بجس لټون کې ته یو چانس مې روشي ته یو ډیر ښه کمپیر جوړ شي نو سره خو خلا نہ اصل کے میڈیا فیلڈ کے زما شوق شتا نہ دے نو نشتا رے او سنگنگ سره شوق شتا سی لگ دے رہو اور دو خدا پورے نہ اس پر ہم اور دو خدا نہ میں سنگنگ کرے اور نہ میں سر ڈانس یار ما ہوتا تے نہ نری ویلی ما تا تے ویلی تا اور دو خدا پورے گور چ کلم تے انٹرویو ل زی کنا نو تا من چ کم سوال کی نہ مکمل اورا بیا ولا پاستا نہ چوا ما تا تے ویجو سنگنگ تا اور دو خدا پورے بالکل اور دو خدا پورے کل کل دسی وورم اغه داسې وی چې فیملیز لکه وی یا فرندز را سري نو بس اغه لګولې نو او نور داسې نه مې اوریدلې ها نو ته یو ته پاکستان د لپاره به سکه مطلب څه ستا سوچ ته چې ته چې زره پاکستان د لپاره داو نو پاکستان د لپاره په فلحال ګورو چې کم زې زما ضرورت اغه ځکه به حاضر مو ورته او بالکل او اویلیبل مو سم اس ریسپانسیبিলিټی وی اب کوم فالو کوم جی گران کو تن کو تاسو مونږ یو تیو ته یو میسج او خبر هم تاسو ور ده خیره کو دوه وایا دا جس لټون دا جس لټون دا جس لټون